الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله وصحبه ومن والاه سوره البقره ونه در ونه وی نمبر آیات ته پدی مبارک آیاتونو کې رب العالمین د يهودانو یو بل قباحت بیانوي او اللہ اللہ ده غوي بهانه جوړی دا چې رسول الله صلى الله عليه وسلم باندې د ایمان د نره وړلو باندې رسول الله صلی الله علیه و سلم ته وډلا دهو د یا نو راغله ورتوی ویل چې تا ته د وحي څوک راوړي رسول الله صلی الله علیه و سلم ورته فرمایل چې ما ته وحي جبرائیل علی السلام راوړي دی. بس السلام دی ویل چې جبرائیل علی السلام خو زما دښمن دی زما جداد او زما پلاران او زما قومونه تباہ کړی نو کدا په میکائیل باندې تبديل شي کنه او میکائیل تا توحید راوړین ومنګي ور سره منو بیا به ایمان در باندې راوړ دا سې وخت کې حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ په مدینه منورکه او ځل د يهوديان یو مرکز ته ورغلهو مدرس په نوم باندې نو 22 لټس په دې پیغمبر ولې ایمان نه راوړی دلیل مو څه دی ابو سر نوټ دلیل نه حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ نه پختنه وکړه چې تاسو پیغمبر ته تا وحیه توغراوړي عمر رضی الله تعالی عنہ ورته وویل چې جبرائیل دوی وویل چې جبرائیل علی السلام خو زمونږ دشمن, دشمن دی ولی هغه نه مانی دا زمونږ دشمن دی بشکې میکائیل باندې تبدیلیږي وخاله کنه مونږ ایمان نه راوړو عمر سره ورته ویل چې هر څوک چې د جبرائيل سره دښمني کوي هغه د میکائیل او د الله د ټولو دښمن دی دا واستاسو باندې شووکړي الله پاک دا یعتم مبارک راو لګل بسم الله الرحمن الرحیم قلت ورتوا یمن کانک څوک بیا دوون دښمن ک دښمن ویل جبريل د جبرائيل علی السلام جبرائيل علی السلام مقرب ملایکه ده دا عربی نه عجمیتا راړول شوی الفاظ دي او په څلورو مقربو ملایکو کې او جبرائیل علیه السلام میکائیل علیه السلام ازرائیل علیه السلام او ملک الموت چورته و ازرائیل علیه السلام او بل اسرافیل علیه السلام جبرائیل علیه السلام وحی ټول انبیا او تراوړی د دې باندې جوړیوه د دې په لوځ کې اجب uh, ریل جبرائيل جبريل مختلف قراتون راغلي خمانه ده عبد الله ده الله بندزک ایل دالانه اند او جبر پر سوریانی جبکه ابو التوي او میکائیل عرب يا عبد الله معنا ور کوي ده الله بنده دغه اسم التصغير ده نو ده جبرائيل چې ده فانه دا جبرایل نازله دا قران شریف نازل کړه دا بالا قلب وکه ستا پزړه باندې زکه قران شریف القا ستا ته تا چراغلې دا د جبرایل علی سلام په واسطه راغلې زکه دلته قلب خاص ک چې دازړه چې ده دا موقت عقل او د علم دا او تلقید معرفت دلته کې اسلام د علم او د پوهه مرکز او دین دی الحمدلله او اګه علم هغه قابل د اعتماد دے کی کی او فائدې ترن پورته کیږي چې هغه ضرورت پری وځي او د زونه ور سره مينوي نو جبرایل علی السلام دا څه چوک ده دا وحیم چې راوړي خو باذن الله دا لا پې اجازه راوړي پخپل سره خو نظر آغله چې یو يهوديان دا بهاني کوي يهوديان اوسم د جبرائيل عليه السلام سره آغاپو ته ني استلاوه انخي اړیکه نه لري او سره دښمنۍ اعلان کړي ده اسرائیل چې کوم دی فعلاً دا قرانه کریم مصدقا دا تصدیق کوون کوي لمادر کتابونو بین یدهی چې دنه مخکې تیر شوی دی کم تورات او انجیل سوال خدا دی ستوراته او انجیل هم جبرائیل علی السلام را وڑی دي نو که تاسو دښمني وي نو تاسو کتابونه هم دې پیغمبر را وڑی نو تاسو د خبره غیر منطقي دا غیر معقول دا وهدا او دا کتاب هدايت دا دنیا او د اخرت د ژوند ټوله نقشه پکې دا وبشرا او زيريده بشرا زيره خوشخبری موجه للمؤمنين دا مؤمنانو دا پارا من کان اعدوا لله ها رسول چې دشمنوی د الله او ملائکته یو د ټول ملائک ورسله یو د ټول انبیا په ملائکو کې یو ملکه په رسولانو کې یو رسول څوک دشمنی وکي او جبرئیل او د جبرائيل عليه السلام او ميكال او د ميكائيل عليه السلام دا ميكال دلته دی او خان لنکلشوي د خنقطه ورته نه دی خدلشوي ميكال کې یعنی د دې قرات ميكائيل هم راضي دي دلته یې ورته وای غم سعیدا یعنی کسو قرات کې وي او جبرائيل او ميكائيل نو سعیدا او ميكال دا مشهور قرات دی فین اللہ بے شک اللہ پاک اعدو دشمن دے لکافرینا د کافرانو د ملائکو سره دشمنی د الله سره دشمنی ده د رسول سره دشمنی د الله سره دشمنی ده نو پ یو لکو صلیری زر انبیاء ک چ یو پیغمبرونه منیم کفر ده او بل لا یحساب بشمار ملائکو ک چ یو ملکه مون منیدا کفر ده دته بهانه جوړی ده الله پد دوه د قباحت اصلا بیان چې دوی نه ملایکم فاتنه دی وې په سیمه تان کړه نور خلا پرې ده نو انسان په سیمه وباسم په میڈیا کې لګیایې تهمتونه وکړي ورپسې ولقد انزلنا مغنازل کړه د ایله کتاه اياتل اياتنا بینات واضحه واضحه دلایل دی په دې کې د جبرایل علی السلام په نظر په فکر په سوچونه نشته ذو خضر رب العالمین در طرفنا تاترا وڑی دي و ما یکفر بها او کفر نکي بها په دی آیاتون باندې الا الفاسقون د فاسق معنی په مخ کې آیاتون کې تشریح شوې ده اعاده ضرورت نه ده اغه سوګ یعنی چی خروج ان طاعت الله او کی الله د طاعت نووسی او وكلما بس هر کلا عهدو چې دوی وعده کړي ده تاحودو پیمانه کړي میثاق کلا کواده کړي ده عهدا او وعدا د عهدا دویم تاکید دی داواله د پاره یعنی دا معنا ک دی وړه خبره باندې تعهد کی ک په غټه خبره ک یو بین المللي سطحه باندې یو پیمانو کی او یاد یو کمپنې انداز کی په غیر سطحوي دوی ماتي دوی اصول دادي چې دوی په هیڅ پیمان باندې متعهد نه دیو استقامت نه لري نو زکه د عهدن ور سره راغی یعنی عهدا صغیرا او عهدا کبیره کدی واده وړلو یو کدی واده غټوي تا هدي ډیر اګناوی ډیر علاوی ډیر ارزانه ډیر قیمتي وي نه بزهو دوی نبسکي یعنی اpageX شکستګیر اولي او ماتوي ان واس شات اچول یعنی بي پروا دي دوی هغه نقص کوي فريق منهم یو وراله پدې کې خاص کړ د دې لپاره مقررات فريق منهم یو وفر قپدې کې داد چودی فقټ د دنیا سره دوکه او دوکه بازی کوي بل اکثرهم بل چې نشئ د دې کوم ډول مادي فساد والی بل اکثرهم بلکې اکثریت قاطی د دو دوی چې دلای امینونه ایمان نه راوړي دوی په دې تاوعد چې موږ ایمان نه راوړو هغه په معنا چې دوی یقینا پوی د پیغمبر دا دو عينات کوي ولما جاءو کله چې راغله دوی ته گذشته او تیرې زمانه کې رسول یو پیغمبر رسول الن کیراد علی فلا مراد ذکر نه دی خاص مشخص یعنی دل پیغمبر مراد نه دی هر پیغمبر چی دوی تراغله دی من عند الله د الله د جانب نو دا الله د طرفنا اغداس پیغمبر چی مصدقو تصدیق به قول ما د هغه مسائل او کتاب ماهم چی دوی سره یعنی هغه موعید پیغمبرو د همدی پیغمبرانو په سلسله کې به موافق پیغمبرو په فروعو اصول کې بیاهم نبزا دوی نبص او شکستګي کړي دا فريق منهم يوړل د دو دوینا فريق يوړل من اللذين اوتل کتاب هغه خلکو چې کتاب ورته ورکه شوې دي یعنی دوی په دنیا کې نور چا ته د انسانيت نظر نه لري دوی به غرزو نبس کوبه کتاب اللهي کتاب د الله ورا ظهورهم خپل شاته بیا چا یا نه به عمل نه ترک واغې ته بتوجوه نه کار نه او والا بل د هیڅ پیغمبر به دې تابعېdal کېدل نه کان نه هم لکه دوی چې لا يعلمون ځان به د سکل کې بالکل چې علم نه لري ځان به به علم فرض کو درحال چې دوی سره د معلوماتو دا د دو اصلي دې چې بهانه جوړی کوي من دا ملائک نه منو یا دا ملائک نه منو د الله په قدرتونو د الله په ملکوت کې دوی د مداخله د پاره تیا راي نه ولر خ کتابونه حقاني کتابونه پري خدل تورات پري خده پاوري کې ګوتيواله تحريف کا انجيل سره دشمني وکړلا پزبور باندې مسخرې شروع کړلې کار د دوی چې شه ده دوی هرڅ اصلي هدا پري خده راغلل دي ته چې واتبعو دوی په اړه ویو کړلا ما دها بشيانو تتلو شياتينو چې تلاوت بکاو شي شيطانانو شیطانان لدلته مقصد ساهراند دی دوی اصلن دا دې چې زیات توجه دوی سحر تدا دوی ساهراند او بیا په دې سحر کې دومره قبیح توېفه ده چې دا سحر بیا نسبت کوي سلیمان علی السلام چا ورته سحر ولیکوي نو دوی ولدا خو سلیمان علی السلام نه منتره پاتل دی بل تهمه بیا خو سحر شو بل دا یو توهمک په یو نبی باندې دا د دوی بل ظلم دی الله به دوی همیشه ذلیل سات شيیاطین اغه مشران ساحران او طويل کیږي دلته زکه په انسانانو کې اغه چاته شیطان ويل کیږي چې اغه په خپل جرم کې اوج تر رسیدلوي لکه مخ کې آیا آیاتونه کې تر او اذا خلوا الی شیاطین هم اغه مشران او ته شیاطین ویل زکه شیطان په لغت کې سرکشت وای معاونت زدي نو د دو دې مشرانو هغه ساحران دا ساحران به سحر زدکاو د شیطانانو جنیونه علاملک سليمان په وخت او باچاهې د سليمان عليه السلام کی. زکا سليمان ابن داوود چې دواله پیغمبراندی د سليمان عليه السلام حکومت دا پټول نړي باندي وو ټول د نړۍ سلطه په خپل سلطه کې راوستې و کاغه په جنیات و کاغه په حيوانات و کاغه په حشراات و کاغه په لتون کوه په ټولو باندې حکومت چليده نو په دې وخت کې دا جنې شیطان چې کوم دوی د سحر تلسمات او دابکارول او خلګو تبیز د کول او دوی بعد د قيام د پاره خلق آماده کول د سليمان عليه السلام په مقابل کې زکه په هغه زمانہ کې دوی د اکار شروع کو خوال ته د سليمان السلام حکومت دومره مستحکم چې دوی شور نشه پړله على ملک سليمان یعنی على عهد په زمانہ د بچاه د سليمان عليه السلام وصلا داهه شوبه جواب کې چې ما کفر غورا سحر نه دا کړی سليمان عليه السلام الله دلته د سحر تعبیر په کفر سره وک زکه سحر چې د انسان کفر تر صحیح دا یو معنوي زهر دي چې چاته ورکول کیږي او سحر چې دې پدې کې د علما خپل تحقیق صحیح دا دا لکا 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 دی صحیح خبره ده اדם چې سحر مؤثره تمامې د لشي لکه زهر لکه مرمي لکه داسي حالاتون کې شیان په دنیا کې چيلي د فزیکی اندازک دا سي معنوي اندازک چې سحر د جادو دا کوټګري چورټول کیږي دا هم په دنیا کې شته د امتحان د پاره رب العالمین دا په شیطانانو کې او په جنياتو کې او په يهودانو کې ډېره زیات ده د الله په مخلوق اوسم چې يهودي قوتونه او د دوی ملګري کم هيواد ته زی لاغینه مخ کې د هوی په مشخص افراد او مشرانو باندې جادو کوي جادو د دوستۍ جادو د ما بوزدلې او د بیغیرتۍ جادو د محبت د مال دا په دې افراد باندې کېږي بیا دوی په باندې ورځي الته یو ځل کړه د خلک غلاسون چې ورته تړل شي وي نو دا خطرناک جادو ده او دوی د زنانو دا, دا محور مریضې په وینه باندې بیا دالې دا کنه کوي نو دا کفر شو کړه نو الله یو ما کفر سليمان سليمان عليه السلام کفر نه دا کړی ولكن الشياطين لكن شیاطین صاهران وكفرو یعنی سحر دوی سحر کړی دا اصل کې تمويه دا یعنی نظربندی چ ورتوي او دا یو داسې تلسمات دي چې دغه الفاظونو جوړیږي آثار منفی وي ځکه د دې حروف او هجاو دو برخه دي یو برخه زهری دی یو برخه برخ نورانی دی کله چې نورانی برخه یو بن سره وتړل شي غي ته قران وي ځکه په هر لفظ کې داغه کومال وي امده غ حروف چې کله په ظلماني شکل باندې وتړل شي مثلا مون تاس او چاته تا بدر د وایو امده غ حروف نه کنزل جوړيږي لمدغه حروف نه غلط الفاظ جوړيږي نو کله چاته استعمال کیږي بیچاره خفش کنه څخورده نه ویل شوی یعنی fizikia اثر په هغه کې نه دراغله په معنوي اثر په کې راغله نو دوی بس چل کاو امده غ الفاظ نه لمدغه ازوابو د دنیاویونه و نه د سحر شیان جوړول کده موسی علی سلام د ساحران سره چکه مقابله و يعلمون الناس دوی به تعلیم ورکو خلکو ته السحر د سحر خلکو ته به سحر ورزدا کو دا یو د شیطانا بل و ما غشام انزل جنازل سو مالک یو على الملك ملكین دلته ملکین یو قرات دو مشرانو به بابل ده بابل پخار کې یو قرات داله چې دا, دا, دا ملکين ملکانو ملک سيبان د بابل پخار کې یو هاروت نومیده یو ماروت دا دوا جادوګاران ک ملکين با جان یا ملکان مشهور قرات چداد دا دلتانو داغ د دا تعبیر ده چې وا ما انزلہ چی, چی شي نازل شوی ندی علل ملکين په دوا ملایکو بابل د بابل په خار کې چې دوی وایي چې دا سحر موږ د دوه ملایکو نزد کړی او هاروت او بل ماروت نور رب العالمین وایي چې نه هاروت او ماروت چې کوم ملایکی دی په تورات کې دی, دی نوم راغلی دانون دوی زده کړای دا, دا. په وای باندې د سحر هیڅ چنه دی نازل شوی دا دروغ وایي وما يعلمانه او دوی دواړو تعلیم نه ده کړی نه حد هیڅ آتا آتا سحر نه ده خوتل حتى یقولا حتى تردبوریشته ورتویلی دچې انما نحنو فتنه من ملائکه د الله یو آزمایشي ګور د زمو نمونه تاسوس دکړي دایو دا امتحانی خبره ده فلا تکفر په دې باندې ځان مکافر کوي فلا تکفر ځان مکافر کوي او کدا ملکین دوه د نه مشران شي نو د فلا تکفر مالا ده چې د ذکر نه انکار م کوي راشد از دکې دا پیتعلمونا دوی باز دکول دا جادوګارانو منهما د دې دواړو مشرانو نا ما یفرقونا هغه څه چې جدائی به راوستل به د هغې سحر په تا زور باندې بین المرء وزوجیه پما بیند مرء خاون وزوجیه او د مېرمن دا, دا, دا مېرمن او د خاون په منس کې جدائی د سحر په استه به راوستل ذ دې ديکار اوس دلتا د دو وقفونو په مینس کې دلتا ګور طادا التم طادا یو توی و ما وديو په سر یو توی لیکل دا یو د الا باذن الله په مینس ته دي ته وای جمله معترضه جمله معترضه دا, دا چې دلتا یو شوبه هر اغلا د هاغي شبهي جواب رب العالمین وک و ما هم ام تا درس کې چې و ما هم بدار دینه و ما هم او نو دا ملائکه او یا دا ساحران بدار رینا چې zarar اورسې به په دې سحر باندې منه حدن هچا تا الا باذن الله درد وقفس نو دا مختصره جمله دې د پارا راغله دا تهونه تر دې توه پوری چې دل ته هغه اشتبار افشوه چې دا ساحران خلقو zarar رسې دا او مستقِل عاثر شو نو الالوйна هیڅ شي کې به د اجازه د الله نه تاثیر نشي راتل له نو مواصره حقيقي هغه رب العالمین ده نو دا خبره دلته د عقيدي اصلاح وشو وتعلمونا دوی باز وکول ما يدرهم آغه سچې دوی تبهه zarar راسو آغه شین دوی زده کړل چاغه ورته zarar وو سره د دې چې دوی عقل درلود ولا ينفعوهم او دوی ته نفع نه رسولم زکه په اخرت کې به دوی ساحران تباوي او په دنیا کې چې کوم پیسې اخلي دا حرام دي او جایز ندي کوټګران او د پاره دا کار کوي تعويذونه کوي په خلګو سحر کوي دا په شریعت کې ناروا دي دا لکه خلک چینه شک کوي او یو کارل باندې کې الله فرمایي ولا ينفعهم قد یک هیڅ نفع نشته ولقد علموا دوی پوی دي زکه په تاورات او په آسمانی ټولو کتابونو صحائفو کې دال کړي چې سحر حرام ده نو زکه الله وی ولقد علموا دوی پدی پوی دي لمنش ترا هو لم د پاره د قسم ده چې قسم ده هغه څوک چې اشتراه هو هغه اشتراه او عمل خرڅلاو د دې سحر کوي سحر په پیسو کوي سحر باندې پیسې ورکي د دې لپاره مالو نشته دوی د لپاره فی الاخرته په اخرت کې منخلاق حساب یو حسا یو برخ او برخه دوی د لپاره نشته متاسفانه سره د دې د عمل کوي ولا به حساب او ډیر بد د معاشرو به اغه سچ دوی قربانی خرج کړي انفسهم انفسنا یعنی ایمانونه دې خرڅ کړه په سحر او جادو باندې او دا په مسلمانانو کې اوس انتقال شوی دا ځینې مسلمانان روړ پا او پاین دي د کوټګریو د جادوګریو په مرز باندې اخته دي او پدې باندې پیسې مصرفی خپل خپلوانو باندې سحر کوي جادو کوي دیوبل نه جدا کوي او مریضان وي او سخته مشکلات او سر مخامق دي دوی د پخلاص غګونو باندې واوري چې دا د ایمان سودا ده ګور ایمان خرڅېدل دی وجدان خرڅېدل دی دین خرڅېدل الله صراحه تنوي ولا باس ما شروا به دیر بده هغه سچې دیر باندې آغا آغا نخرید او فروشکي خرصلاو کوي په دې باندې پیسې مصرفي زين مر مرمن داسې وي چې د خپل خاوند جیب نه پیسې پټي زي تعويذونه کوي او جادوګاری کوي دا له پوه شي چې دا غلطه او دې لپاره دی لوی عذاب الله پاک وعده کوي الله د ټول مسلمانانو د دین او ساتي لوی مصیبت لو کانوا يعلمون کاش کی دوی پېیدل یعني علم داس یو شی ده چې سړی د هلاکت او د تباهې نه سات کاش کی دوی پېیدل علم دوی سره نشته دوی د علمي کیدار کوي کی. خو لا تر تد علم اسهاروک لغینه ورستو چې دا تاسو دا کار کوي تاسو باندې جرم عظیم ده او صلی الله جل, جل جلاله فرمای چې ولو انهم امنوا کچیر ته دوی ایمان را وړای وای دلته د ایمان دوه معنی کچیر ته دا يهوديانو توینه چې آمنو به محمد چي دوی ایمان را وړي پر رسول الله باندې صلي الله عليه وسلم او دوی مده چې ولو انهم کالا ساهرانو کوټګرانو جادوګرانو آمنو ایمان را وړای وای یعنی خپل ایمان تازه کړه وای زکه زوړ ایمان په سحر باندې دوی بیللای مچې ایمان داوري یاني تجدید دی ایمانوت نو اتقاو او د دي خرافات او نزان او ساتي ويريږي او سحر او جادوونک یاد يهوديان په واتقاو چې دوی د تهمتونو نزان او ساتي په جبرائيل باندې تهمت کوي په سليمان عليه السلام باندې تهمت کوي په خو خلکو باندې تهمتونه کوي چې سحر مونته دوی خوده لای ته دوی دا دوه کارونه کړل چې خو ایمان ناوړه بل تهمتونو نزان او ساتي لمصوبتنا نو یقینا زید ثواب د دو دوی راتلون کې چره من عند الله دا الله په نظام خير ډیر بهتر دی چې توبه واستغفار وکيو د خپل منفي کړه نه راوګرځي بیا الله فرمای لو کان یعلمون کاش کې دوی پوهېدلای یا چې دوی پوهېدلای ګور دوسه کې په علم حوالہ وشو علم داسه او نورانيت څه انسان د ظلماتو او د تیارکې او ناروائي او تراوباسي نو چې علم لبيك هغه علم وکړل ته دمر علم مونږ سره وایي مثلا د پوهې چې دا ناروا کار دی کا د دنیا کې چې څومره علوم دي کا عصري علوم دي کډيني انسان ته ضرورت ته هغه انسان ته نجات ورکړي په دې دعاواتو کې الله افسوس کوي په حال د انسانانو چې لوکان یو علمون که چې دوی علم درلودلې علم داسیا او صدر چې په هر څه باندې حکومت کولای شي دا په قلم او دا په ټکنالوژي کې څه دې دا د علم برکت ده نو دوی نه پويږي نو جهل کې پاتې نو هر ملت هر اولس هر انسان چې په جهالت کې پاتې شو دا غي ایمان دا غي فیزیکی جوړخ دا ټول محو کېدونکي دي او انجام ډیر وخیم او خراب دي صلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و الی و صحبه اجمعین زما د ایمان او عقیده قدم مون رونو اوخایندو اللهم انا زو زمون چینل در سره سبسکرایب کړئ ترصورتیو کی ترجمه او تفسیر ترچا تر هر چا لومړی تر تاسو در ورسی سلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکات